ما د یادو د ملکنډ په دې خاوره تر اوسه پورې یوې ادبي ټولنې یا یو ادبي تنظیم داسې لوی علمي کانفرنس د هغې تابع نه ده کړې چې هغې ته د ډېر لرې لرې نه دومره لوی لوی سکالرز راغلي دي او هغه موضوعات چې هغه بالکل لږ عصري موضوعات دي په هغې باندې هغوی د خپلو زرینو خیالاتو اظهار وکړو. دې نه پس زه بخښنه غواړم چې ماته مسله ده زه ناسته باندې ما دا خپلې خبرې نه شوې کولی. ملګري ته ما خاص وکړو چې زه په ولاړه باندې دا خبرې ملګرو سره شریکې کړم. د پښتو ژبې ترقۍ کې د پښتو څانګو کردار ورته پیښې ستونزې د ملګرو دغه چونکې زه هم د یوې څانګې د یوې شعبې د مشرۍ په څوکۍ ناست یم نو اول غواړم چې د دغې څانګې یا د دغې شعبې اجمالي غونډه کې تعارف او پیژندګلو سره وکړم. پښتو څانګه ملکنډ پوهنتون د نن نه تقریبا 12 کاله وړاندې په وجود کې راغلې ده. د دې څانګې راجوړولو کې د دې مل یعنې مرستیال لیکوال ملکنډ د ملګرو هم پوره لاس دی او په هغې کې به زه د پروفیسر ډاکټر عباسین صاحب خبر وکړم چې کله هغوی په خپل هم دا خبره وکړه ملکنډ پوهنتون جوړ شوی د هغه وخت نه عباسین صاحب په اخبارونو کې کالم یې لیکلی هغه څه کالم یې ما سره اوس هم پرتې دي. دا شان زموږ تنظیمونو نور ادبي ټولنې چې دي هغوی به هم وخت په وخت دلته د پښتو څانګې د جوړېدو لپاره اخباري بیانونه ورکول قراردادونه وړاندیزونه به یې پاس کول. کله چې دا شعبه په وجود کې راغله نو لومبې استاد د هغې سعادت ما تحصیل شو. هغې نه پس بیا پروفیسر محمد اسلام ارماني صاحب او پروفیسر پیر جان زیب صاحب الله دې دواړه د خاورو سره وبخي هغوی زما 2 کاله ملګرتیا وکړه. هغې نه پس بیا ډاکټر سمندر یوسفزی صاحب او نوید جمال په دغه قافله کې شامل شوه. اوس د هغې نه پس بیا 2 ملګري ډاکټر نورالبصر امن صاحب او ډاکټر مظهر صاحب راغله او د پښتو د شعبې دغه کاروان را روان. تر اوسه پورې د دې څانګې نه مونږ په سوونو د ایم ای زده کوونکي بیا د بي ایس او دغه شانتې د ایم فیل پی ایچ ډي سکالران فارغ کړي دي. تر کومې پورې چې د دې موضوع تعلق دی چې د پښتو څانګو د پښتو ژبې په ترقۍ کې څه کردار دی یا هغوی ته ستونزې څه دي. نو زه ضروري دا ګڼم پښتو شعبې هغه اغراض او مقاصد ستاسو په وړاندې کښېږدم چې زموږ د دې شعبې جوړولو څه اغراض او مقاصد دا څه اهداف لري. لومړی خو دا خبره وه چې موږ داسې زده کوونکي پیدا کړو د هغو کرداري تشکیل د اسلام او د پښتو په رڼا کې وشي. موږ زده کوونکو ته خپل پښتون تشخص او شناخت ورپه ګوته کړو. موږ خپل زده کوونکي د تاریخ نه خبر کړو د خپلو اتلانو د کارنامو نه دی هغوی خبر زده کوونکو ته د موږ د پښتو ژبې ارزښت اهمیت ښودو سره سره دی هغوی ته دا ژبه د دې لیکل د دې لوستل وښیو او دا شانتې موږ د زده کوونکي د پښتو ژبې ماضي نه هم خبر کړو د حال نه دې هم خبر کړو. دغه ټول اغراض او مقاصد زه د حمزه بابا یو شعر کې راغونډوم نو هغه به زه داسې ویم بې تا چا ته ټیټ نه شي ننګیالی زما ژوندون کا زړه زما د مسلمان وي تفکر مې د پښتون کا. زما په نس باندې د یوې ژبې یا د هغې اوس زموږ کار څه دی دا ژبه او د ادبیات په ترقي څنګه کوي. موضوع چونکې دا ده دا کومې خبرې چې دلته زما نه وړاندې وشوې د نصاب په حواله د پښتو په حواله د پښتون کلچر په حواله د اقدارو په حواله هر څه په دې کې شامل دي. دا د پښتو ژبې او ادب په ترقۍ کې یو عنصر ګټور کردار ادا کولی شي. زما په نسبت باندې یو ډول خبرې داسې دي چې هغه د ژبې او ادبیاتو د برتګ دپاره د هغې د اپلفټینګ دپاره د هغې د ترقۍ دپاره انتهایي ضروري دي. لومړی خبره په هغې کې تخلیق دی، کرییشن دی، تخلیقیت، کریټیویټي
تر څو پورې په یوه ژبه کې تخلیق نه کېږي نو د هغې بارداره ونه به شنډې کېږي، هغه به ډډېږي، هغه به راغورځېږي. تخلیق وایي دی ته چې ته یو څیز د عدم نه وجود ته راولی، ته نست نه هست کې. او د زیبا هنرونو لپاره تخلیقي قوا چې دي هغه انتهایي ضروري دي. یو سړی مصوري کوي، په کار دی چې د تخیل چې دی هغه د هغې لیولي. یو سړی سنګ تراشي کوي، یو کس موسیقي ترتیبوي، موسیقي را پیدا کوي، هغه تخلیقي. یو سړی د ودانۍ هنر لري، نو د هر څه لپاره دا کریشن دی، تخلیق دی. که دا پکې کېږي نو دغه متعلقه زیبا هنر به ترقي کوي. تخلیق پکې نه کېږي نو دا به شنډېږي، دا به زوال طرف ته ځي، دا به ترقي نه کوي. دا خبره په خپل ځای باندې ډېره سمه ده چې ادب چې دی د هغې چې هر یو صنف دی، خصوصا شاعري، که دا ګاډ ګفټډ ده، خدایي سودګېرنه ده، پیرزونه ده. ډېر لکه داسې بلا شاعران دي چې هغوی تعلیمونه نه دي کړي، علم یې نه دی اصلي کړی، ډېره ښه شاعري کوي. زه هېڅکله دا نه وایم چې د علم نه بغیر شاعري نه کېږي. د استاد څه کار دی؟ استاد په دغه سړي کې نکار پیدا کوي، دی پالش کوي. که ته د یو انپړ سړي شاعري ګورې او د یو عالم سړي شاعري ګورې، تا ته پکې لکه واضح فرق ښکاري. افلاطون وایي که نه، دا خبرې خو آباد ډېر یاد دي چې د شاګرد مثال د هغه لوی د واورو ګټ دی چې هغه په سمندر کې پروت وي، صحیح صحیح لږه ښکاري. او دا د استاذ کمال دی چې هغه اړخونه یې را برسېره کړي کوم چې نه ښکاري. دغه اصل کې دغه فالش کول، دغه سینګارول، په دې کې نکار راویستل، دا د استاذ کار دی چې هغه د شاګرد لارښودنه وکړي. کاس یو خبره کوي چې یاره دنیا ته چې کوم ماشومان راځي هغوی پیدایشي طور هغو قلمکاري، هغو تخلیقکاري، هغه فنکاري. اوس دا بېله خبره ده، کومه غیر تخلیقي ټولنه وي په هغې کې تخلیق نه کېږي، هغه دغې ماشوم کې چې کوم فنکار دی، دغې ماشوم کې چې کوم تخلیقکار دی نو هغه ووژني. سکولونو کې، په کالجونو کې، په ښوونځو کې استاد څه کوي؟ د دغې شاګرد تخلیق قوتونه را بیداروي. ګوري لکه څنګه چې دوی مخکې وایي چې استاد له ماهر نفسیات جوړېده پکار چې هغه د ماشوم په نفسیاتو پوهېږي. استاد تکړه استاد دی چې هغه د ماشوم روح ته کوزېږي، د ماشوم د روح جوهرو ته کوزېدی شي. نو استاد وګوري چې په دې زما په دې شاګرد کې کم فن، د کم زیبا هنر صلاحیتونه ځانګړنې شته. استاد هغه له حوصله ورکوي، د هغه همت زیاتوي، هغه لارښودنه کوي او بیا هغه مرسته کوي چې هغه کس تخلیق هم کړي نو ګوري. او په ښه استاد هغه دی چې په داسې غیر محسوسه طریقه خپل شاګرد ته د هغه غلطۍ، د هغه تېروتنې، خطاګانې وښیي، لکه هغه ته دا محسوس نه شي چې لکه دا ما څه لیکلي دي، دا ما څه جوړ کړي دي. هغې نه د یو شاګرد همت زیاتېږي، په هغه کې حوصله راځي، د هغه د نور د ښه لیکلو کوشش کوي. دا شان ماشومه تخیل ته نوره رڼا میلاویږي. او د دې سره د اظهاري ذات او د انکشافي ذات هغه عمل چې دی هغه دوام بیا مومي. ماشوم کې چې څه دننه څه دي هغه بهر راوځي، هغې کې بدرنګي. هغه استاد یې د خپل تجربې، د خپل علم او د خپلې پوهې په بنیاد د هغې نه ریمو کوي. کله چې دغه خلک په معاشره کې هغوی خپل ټولنې ته هغه تخلیقات راوړي، هغه بیا د ټولو خلکو د حزب باعث ګرځي. هر یو سړی ته خوند علي او تفریح سبب یې جوړېږي، بلکې د خلکو د لارښودنې باعث ګرځي. اوس دغه لومړۍ خبره ده چې کوم په تخلیق ما وکړه، پښتو څانګه څه کوي؟ پښتو څانګه موږ سره چې څومره کورسونه دي، هغه د شاعرۍ، که هغه د فنون لطیفه دي، که هغه د زړې شاعرۍ دي، که د جدید شاعرۍ دي، که هغه د فیکشن دي، یعنې که د افسانې، ناول، ډرامې دي، ایون که د تاریخ دي یا د ژبپوهنې دي. نو زمونږ کورس داسې ډیزاین شوی دی، موږ په هر سیمسټر کې 2 امتحان حالو او په دغه میټ کې او فاینل کې موږ هلک ته یو ټرم پیپر ورکوو. دغه ټرم پیپر چې دی دا هم د دې مقصد دپاره وي چې هلک څه ویلي دي، هر یو هلک او جینۍ له موږ بېله بېله موضوع ورکړو، هم په هغه کورس کې چې دا ته اوس پخپله ولیکه. دغه ځای نه موږ لکه په دغه ځای کې د دې ماشوم هغه تخلیقي قوتونه هغه را بیدارېږي
ټرم پیپر د 15 د 13 صفحو لیکي بیا هغه ګوري د هغه لارښودنه کوي هغه له حوصله ورکوي یو یې دغه پیدا چې دی لیک ته جوړ شي د لیک او تخلیق عمل ته راشي او بله فایده یې دا چې د هغې موږ بیا پریزنټیشن په هلک وکړو د دغه پریزنټیشن څومره پیدې دي د دې هلک جینۍ نانججک وځي هغه ویره ترې وځي هغه ته حوصله میلاو شي هغه ډاډه شي هغه بوړ شي بیا په دریځ خبره کولی شي د خپل حق غوښتنه کولی شي د دوو خلکو په منځ کې خپل دریځ په ډېره ښه طریقه باندې ښودلی شي مونږ کلاس د دغې اکټیویټیز نه علاوه سمندر صاحب نوي جمال صاحب مساګه پښتو ادبي ټولنه ملکڼ پوهنتون جوړه کړې ده چې د هغې باقاعده اجلاسونه کېږي دلته زموږ شاګردان هم ناست ملک جینۍ که نظم لیکلي نثر یې لیکلي شاعري کړي هغه په دغه میاشتیزه کې یا 15 ورځې پس چې کوم اجلاس وي نو هغه وړاندې کوي هغه وایي داسې هغه د مشاعرې چل زده کوي چې یاره مشاعره څنګه کېږي داد څنګه ورکړل کېږي ښه شعرونه اوري نوي نوي خیالات د هغې نه هغوی ته راځي او ورسره پکې تنقید کېږي دویم عنصر چې دی نو هغه تنقید دی د تخلیق نه پس که یو ژبه ترقي کوي هغه مخ په وړاندې ځي نو د تخلیق سره پکې بیا تنقید دی دغه تنقیدي اجلاسونو کې باقاعده د هغوی په کلامونو تنقید کېږي بلکې موږ په خپل کورس کې د تنقیدي ادب یو پوره لکه سیمسټر پروت دی په سیمسټر کې کورس پروت دی او زمونږ د نصاب برخه ده تخلیق چې دی هغه تنقید ته مواد پیدا کوي دا دواړه لازم ملزوم شیزونه دي تنقید څه کوي هغه د ادب تشریح کوي توضیح کوي د هغې قدر و قیمت ټاکي کره کوټه ښایي لکه ټیسیلټ وایي که نه چې د ښه تخلیق دپاره لکه ښه تنقیدي شعور پکار دی که یو سړی ښه تخلیق کول غواړي نو پکار ده چې په هغه کې د تنقیدي شعور وي هغه څیزونه چې وروسته پې خلک ګوتې اوچتوي دی به دې په خپله ریمو کوي ادب که ژوند سینګاروي تخلیق که ژوند سینګاروي نو تنقید چې دی هغه ادب سینګاروي ادب ته تخلیق ته ښکلا چې دی هغه تنقید بخي ادب که د ژوند د ادراک آله ده نو تنقید د ادب د عرفان ذریعه ده کار دا دی چې هغه په یو پنپاره کې محاسن او معایب چې دي هغه راښکاره کړي د محاکمې یو زبردست لکه ټول دی تنقید چاڼ دی چاڼ چې هغه موږ ته ښه او بد بیلوي تنقید للون دی چې د ګلونو او د بوټو کې للونو کې نو هغه به وده وکړي او په نقاد کې لکه هم د دغې تنقید له وجې بیا مثبت رویې راځي دغه د غیر جانبدارۍ رویه د حق د ویلو رویه اوس مونږ چې په کورس کې تنقید شامل کړی دی نو تنقید که یو طرف ته ژبه اوچتوي هغه معیاري کوي هغې ته ترقي ورکوي نو بل طرف ته دغه نقاد ته زمونږ نه چې کوم سټوډنټ وځي نو په هغه کې چې ژوند ته د اپروچ کمې رویې ډیولپ شوي هغه د هغې سړي نه لکه ډېرې زیاتې اعلی سپېڅلي چې هغه چېرته د ساینس یو خشک مضمون ویلي هغه په دې پوهېږي چې زما رویې به څنګه وي زه به د ښه او د بد تمیز څنګه کوم زه به د لچک رویه څنګه اختیار وم زه به غیر جانبدار څنګه اوسم
ملګري وایي دریم لږ دی. بهر حال دریم توکی چې دی نو هغه ترجمه نګاري ده چې په ترجمه باندې یو ژبه ترقي کولی شي او هغې ته د برتګ لارې جوړېږي. ترجمه ډېر زیات ارزښت او اهمیت لري. د دې سره په ژبه کې په ادب کې د هغې د موضوعاتو لمن چې ده پراخه شي او وسیع شي. د الفاظو ذخیره هغه زیاته شي، بلکې نوي نوي اصناف راشي. په هغې باندې بیا د سیکنډ لینګویج نه چې کوم اصناف راغلي په هغې باندې خلک طبع ازمایي کوي. د هغه بلې ژبې شاعران چې دی پښتو کې اوس هایکو مونږ لیکو، نوي علوم ورته راشي چې د هغې سره ژبه علمي شي، د لوستونکو علمي پانګه چې ده هغه سیوا شي، نوي نوي معلومات راشي. والټر بنجامین وایي که نه چې د ادب حیات بعد الموت چې دی نو هغه ترجمه ده. یعنې کوم څیز چې کومه ژبه یا ادب چې د مرګ نه پس کم یو څیز ژوندی ساتلی شي نو هغه د بلې ژبې ترجمه ده. سنسکرت چې دی هغه مړه ژبه ده، خو د هغې د کتابونو ترجمې چې کومې شوي دي موږ هم اوس لکه سنسکرت ژبه موږ یادو چې شته او په یو وخت کې ډېر لکه علمي څیزونه خوندي کړي دي. نو ترجمه موږ د خپل کورس کې د ترجمه نګارۍ نصاب کې ترجمه نګارۍ کورس چې دی هغه موږ شامل کړی دی شته. اصل کې دا یو لساني او تهذیبي مفاهمه دي د یو بلې ژبې سره چې د هغوی هغه تهذیب هغه د بلې ژبې ته راشي او خلک ته خبر شي، کلچر راشي، هغه نظریات راشي او خلک بیا خلکو ته پې یو جمالیتي حیز هم د هغې د اصول یو ذریعې. زه به دا ووایم چې لکه زمونږ عالمیه دا ده چې کم از کم مونږ له خو فارسي راتلی چې په فارسۍ کې کوم علوم دي یا مونږ ته عربي راتلی. د اورینټل لینګویجز چې دي چې په دې کې داسې ژبې چې کم از کم مونږ د هغې دلته څه اهتمام وشي چې هغه شاګردان استادان هغه زده کړي او د دغې ژبو د علوم چې دي هغه راواړئ. او اخري څیز چې دی ما په خپله ملا درد کوي زه کښېنم، اخري څیز د ژبې د ترقۍ لپاره هغه تحقیق دی. د ژوند په هر میدان کې چې که هغه د ساینس دی او که د انجینرینګ دی او که د سوشیالوجي دی او که د انتروپالوجي دی، که تحقیق پکې نه کېږي که نه هغه سبجیکټ مري. نو او د ادبیاتو خو بیخي لکه د تحقیق نه بغیر که موږ د برتګ سوچ کوو، د ترقۍ سوچ کوو، د فروغ سوچ کوو، نو دا به زموږ خامخیالي. پښتو څانګه کې د بي ایس په لیول باندې موږ تحقیق کوو. امن صاحب ناصر سمندر صاحب د بي ایس کوارډینیټر دی، تقریبا د 100 نه زیات تیسیز موږ لیکلي دي. او دلته یو ملګري خبره وکړه غالبا چې ادیب خلیل صاحب و، لکه وایي چې موږ دا غواړو چې د خپلې علاقې د خپلې خاورې خلک پکې موږ لکه په دغه کې واچو په نصاب کې او د هغې نه خلک خبر شي. نو زه خو یم چې د خپل کور نه سړی نه خبر نه که دی د دنیا نه خبر شي نو د هغې څه فایده ده. مونږ داسې هم نه کوو چې لکه ټول په ټوله دې پکې د ملکڼ خلک واچوو.
خو موږ داسې نه کوو چې لکه بیخي تېنه ملکڼ خلک وباسو. ته به ساحل صاحب څنګه وباسې، ته به اباسین صاحب څنګه وباسې، ته به صاحب شاه صابر څنګه وباسې. نو زه خدای یم چې دا خو زمونږ د ادب پیلرز دي، دا خو به لکه د نور یونیورسټۍ هم فالو کوي. زمونږ په نصاب کې خو دغه 3 کسان دي. د بی ایس په لیول باندې دغه شانتې موږ د ایم فل ریسرچ کړی دی او د 50 نه زیات موږ ایم فل فارغ کړي دي. پښتو څانګې د ژبې د پښتو ادبیاتو د ترقۍ لپاره بلا سیمینارونه کړي دي. دا ملګري ګواه دي، مختلف موضوعاتو باندې موږ سکالر راغوښتي دي. زمونږ سټوډنټ هم مستفید شوي دي او د عام ملګري هم. نو زما د خبرو لنډیز دا دی چې پښتو څانګه ملکڼ پوهنتون زمونږ دغه سټوډنټ چې کوم فارغ شوي دي هغوی په هغې کې به ډېر کم داسې کسان چې هغوی له کتاب نه دی چاپ کړی. موږ نه چې کوم کسان فارغ شوي دي، چا شهباز صاحب زمونږ سټوډنټ دی او هغه د 100 پورې کتابونه لیکلي دي. بختي روان زموږ سټوډنټ دی، دا زار زموږ سټوډنټ دی، شعیب شعور زموږ سټوډنټ دی، کامران پرواز زموږ سټوډنټ دی او بلا نور هم زموږ سټوډنټان. اعزاز ناست دی، دا زموږ د ایم فل سټوډنټ دی. دا هغه خلک دی چې دوی د پښتو لپاره زما دا واثق یقین دی چې په راتلونکي وخت کې به دا خلک لکه پښتو اسمان ته رسي او د دوی چې کوم تربیت شوی دی دا خلک چې څومره تکړه دي، په دې خلکو کې چې څومره جس دی، دا خلک چې د پښتو سره څومره مینه لري، نو د هغې په بنیاد باندې زه دا خبره کوم چې زمونږ د پښتو ژبې او د ادبیاتو سبا چې دی هغه روڼ دی، مستقبل زموږ روښانه. ډېره مننه.